ستا په بیلتون دومره غمجن یم چې حد نه لري، په ماشوم زړه داسې خوږمن یم چې حد نه لري. کله ماجر شما او کله ترهګر یا غدار، داسې ذلیل په خپل وطن یم چې حد نه لري. که په مینه کې په دار هم شم پروا نه لري، په پښتون قام داسې مین یم چې حد نه لري. د پښتنو په قتل عام خاموش ملک او مولا ستاسو نه دومره ګیله من یم چې حد نه لري. د باچا خان امر ماتیږي کنی خدای گوا دی، نور دومره تنگ له دې دشمن یم چې حد نه لري. او د پښتنو حیا لوټیږي او زه چوپ خوله ناست یم، زه ګیله من دومره ډارن یم چې حد نه لري. بیا پکې ووایه، بیا بیا د سره وګړه، ډېر پکې ډېر شو مراد ته کېد.